بسم الله الرحمن الرحیم. د بانکي سیستم اوسنۍ وضعیت افغانستان ته ستر زیان اړوي. د ایرو ایشیا ریویو په یو تازه خپرې کړې مقاله کې ویلي چې افغانستان له یوې سختې مرحلې تیریږي او په دې وخت کې د دغه هیواد د بانکونو اوسنۍ وضعیت کولی شي د خلکو پر اقتصاد او د هیواد پر عمومي حالت منفي اغیز ولري. سرچینه وایي په افغانستان کې شاوخوا 100,000 کاروبارونه د خپلو مالي چارو د اسانتیا لپاره له بانکي سیستم ګټه اخلي او که وضعیت همداسې روان وي نو د دې سبب کیږي چې په افغانستان کې د بانکوالۍ سیستم کمزورې شي او خلک د خپلو چارو د مخته بیولو لپاره د دودیزو مالي سیستمونو ته مخه کړي. سرچینه په دې سره به شفافیت له منځه لاړ شي او د افغانستان اقتصادي ستونزې به هم پراختیا عمومي. سلامونه، ستړي مشي د ما د زه عبدالروف ځاځی مو د نن خپرونې ته هرکلی وایم. په نن خپرونه کې د افغانستان په بانکي سیستم باندې بحث کوو چې د اسلامي امارت حاکمېدو سره نړیوالې ټولنې همداراز امریکا د افغانستان بانکونو باندې محدودیتونه وضع کړي دي او همداراز یې د افغانستان څه کم 10 میلیارده ډالر شتمني هم کنګل کړې ده چې په دې یو کال کې تر اوسه په دې سره ونتوانېدل چې اسلامي امارت او طالبان دې حکومت ته ورسېږي چې دغه د افغانستان کومه پشت د افغاني پشتوانه چې دی دا ازاده شي او په بانکونو باندې محدودیتونه چې لګول شوي دي هغه لرې شي. په دې اړه تقریبا بار بار د اسلامي امارات چارواکو همدارز امریکایي چارواکو سره په دې اړه باندې سره ناسې درلودلې خو سره دې هوکړې ته ونه رسېدل چې د کوم محدودیتونه چې د امریکا لخوا په بانکونو باندې لګول شوي دي دا لرې شي او د افغانستان کنګر شوي پیسې ازاد شي. په دې وروستیو کې داسې ویل کېږي چې امریکا هوډ لري د افغانستان د کنګل شویو پیسو یوه برخه یې چې 3.5 میلیارده ډالر کېږي سویس بانکونو ته انتقال کړي او د هغه ځای هغه پیسې راواخلي. په افغانستان کې د نړیوالو بنسټونو له لورې په مرستندویو په بشري مرستو کې هغه پیسې ولګوي. نو په همدې موضوع باندې بحث کوو. په بحث کې راسره قدرمن میلمه د اقتصادي چارو شنونکی ډاکټر عبدالبصیر رنجبر راسره دی. رنجبر صاحب سلام، ستړي مشئ، مننه چې زموږ بلنه مو منله. په بحث کې مو راسره ګډون وکړ. رنجبر صاحب، د ایروشیا ریویو دغه راپور یا دغه مقاله چې لیکلی دی د افغانستان بانکونو په اړه باندې تاسو څنګه ارزوئ؟ یو مهربان خدای په نامه سلامونه تاسو ته او ستاسو محترمو همکارانو ته، ډېره قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو. بانکي سیستم په هر مملکت کې همدغه د خپلو پیسو جریان چې د بانک له لارې کېږي صورت عموم سره د پیسو ګردش چې ورته وایي خوځښت ډېر اساسي اهمیت برخوردار ده. دا هغه اساس د اقتصاد تشکیل همیشه ویل کېږي چې دا لکه وینه چې په بدن کې ده دا د پیسو ګردش هغه وظیفه اجرا کوي او اقتصاد ژوندی ساتي. کاکني لکه چې انسان بې وینې مري هغه هم حیات ته خاتمه ورکړي. متاسفانه په افغانستان کې ډېر باندې ډېر حوادث راغله مختلف او دا سیستم ډېر متضرره که خسارمند شو. زمونږ بانکي سیستم ګرچې ضعیف خو ګرچې ډېر محدود ده په ډېر ښه چوکات کې ولیدلی و. پادشاه په وخت کې بیا څلورمدافان په وخت کې د ډاکټر صاحب د نجیب الله تر حکومت تر پایه پورې په افغانستان کې مکان ډېر ښه وکړه او ښه ځای په ځای سوه. حکومت له منځه لاړ، دغه د ګډوډي وختونه د مجاهدینو د حکومت په وخت کې د طالبانو په هغه دورې په حکومت کې دا سیستم ډېرې بحراني حالتونه تېر کړل. لازم قوانین او لازم اصول او پرنسپونه چې وو د دوی په مورد کې نه مراعات کېدل دغه نسبت دوی راخپل وظایف سم نه انجامول. اصل دې چې په اطلاع سره نوی حکومت راغی، امریکا راغله افغانستان ته، له هغه سره حکومتونو تغییر وکړ، په اصطلاح سره د ډیموکراسي مرحله شروع شوه. همدلته ډېر لوی تغییرات په بانکونو کې راغله. هغه پخوانی سیستم د بانکونو وجود پروت هغه تقریبا تاج له منځه نوي بانکونه راووتل، خصوصي بانکونه فنکسیه پیدا کړه، غیر مرکزی بانک چې په خپل جا کې پاک شو، نور دولتي بانکونه ډېر سخته صدمه وکړه. هغه
لازم خدمت چې باید د اقتصاد وده ته کړې ووینم. بیا هم وایم ډېر بانکونه راغله، ډېر فعاله شو، سیستم ډېر توسعه پیدا کړه، مګر د انکشاف کې ښه نقش ونه شوه لوبولی. د دې لپاره چې دا ټول په شخصي منفعتونو باندې واستوارو، عمومي منفعت ته، ملي منفعت ته، لویو پروژو ته مفید واقع نه شول، چې بیا ورپسې دا تحول راغی او دې پسې دغه حالت د تحریم راغی. بانکي سیستم د افغانستان باندې د پیسو کنګلېدل راغله، او دغه څوک چې په قدرت راغله په افغانستان کې طالبان، دوی په دې چې هغه لازم متخصصین په دې کې وارد وو، تجربه یې درلوده، دا درلوده، هغوی یا وتښتېدل یا دوی قابلت پیش دوی راتګ ویستل شوي، یا په دې وخت کې هم دوی خپله لزان ګوښه کړه، یا دوی موقع یې ورنه کړله میدان یې لرې کړل. هغه څوک چې د بانکي سیستم مسؤولین دي، هغه د سمې پوهې او د سمې تجربې خاوندان نه دي. دغه تحریمونه او دغه کنګلېدل د پیسو وو، دا چې له دغه بې تجربهګیو سره یو ځای شي، یقینا بحران راوړي. ساده تاسې د معلوماتو لپاره چې محترم و ډېرو ګرانو لیدونکو د معلومات لپاره، په هغه وخت کې ظاهر خان په وخت کې پاچاهي په وخت کې مخصوصا پاس له دیارلس سوه درې دېرشم کال، اول خو دا بانکونه ډېر پخوا منځته راغلي وو. اول بانک د موږ په افغانستان کې د عبدالمجید زابولي لخوا یو هراتی سرمایه ګذار و چې ډېر خدمت یې کړی د دغه لخوا یو شرکت جوړ شو په دیارلس سوه دولسم کال کې، شرکت سهامي هاشمي په نامه، چې هغه د خپل شرکت په ترڅ کې بانکي کارونه هم بعضې شروع کړل، چې د پیسو دورانو، قرضه ورکولو، قرضه اخیستلو دا مسایل وو. بیا ډېر زر دا هغه دیارلس سوه شپاړسم کال کې د بانکي ملي په نامه یو بانک ایجاد، چې هغه بانک تر اوسه پورې ژوند مګر بانک ملي افغان، په موږ وکه اولین بانک دی افغانستان. بیا دغه مرکزي بانک په دیارلس سوه اتلسم کال کې منځته راغی، خو زه باید ټول جزئیات تمام فقط دغه لپاره دا و. بیا دې پسې په دیارلس سوه درې دېرشم کال کې اپراتور بانکونه، پښتني بانک راغی، زراعتي انکشاف بانک راغی، د رهني او تعمیراتي بانک راغی، یو کال بعد یې بیا اکتشاف صنعتي بانک راغی. زه تاسې ته عرض وکړم چې بانکونو، مخصوصا هغه بانکونه چې د سکتوري بانکونه په نوم یادېدل، هغه وخت کې اووه بانک په افغانستان کې وجود درلود. مرکزي بانک وو چې هغه راستي بانک وو کې واقع وو، ټول بانکونه ته پرې مربوط، ټول بانکونه دولتي وو. البته پیش دغه په مرحله کې شخصي انفرادي سهمداران هم په بانکونو کې درلود، غیر مرکزي بانک صدا وو، په نورو بانکو سهمداران و خصوصي د داود خان تر وخته. داود خان په وخت کې دا بانکونه ملي ټول دا سهمدارانو ته یې هغه ورک پیسې ورکړې، بانک ټول بانکونه ټول دولتي کړل. دغه دولتي بانکونه د انکشاف د اقتصاد لپاره نقش بازي کړل. دغه ټولو کسانو سره چې په هغه وخت کې ژوندي وو، په هغه وخت کې د هغې سابقې لوسي دي، د موږ د صنعتي د انکشاف بانک، د زراعتي بانک د انکشاف خدمتونه، د رهني تعمیراتي، د بانک د انکشاف د صادراتو چې مخصوص ته جوړ شو، هغه نه هېرېدونکي دي. دوی واقعا هغه ولو ساحه محدود وه، سرمایه ګذارګان یې نور مطلوب خدمتونه وو، ډېر ښه سیستم ایجاد شو. په هغه کې شپږ بانکونه وو، غیر له مرکزي بانک چې هغه سره وکېدې، په هغه کې دوه تجارتي وو چې ملي بانک د افغان، بانک ملي افغان او پښتني تجارتي. دوی هم تجارتي بانکونه وو، مګر دا دولتي تجارتي بانکونه وو، د تجارت د انکشاف د ګټې لپاره نه وو چې دا بانکونه راغلي دي خلکو ته پیسې قرض ورکړي، د خلکو هغه پیسې ومني، بانک یې د امانت او حساب جاري کړي او له دې نه ګټې وکړي. دا خصوصي بانکونه چې لري د هغه لپاره نه، دا د دې لپاره وو چې د افغانستان تجارت د انکشاف، د هغه لپاره
بیریکی تجارتی قرضی ورکولی دو کمک کاو تاجران است دا څلور بانکونو دا اختصاصي بانک بانک د انکشافت صادراتو او خاص صادرات سره کومه ډیر په ډیر ښه شرایط قرضي ورکولې ده صادر کنندگانو هغوی فقط راتلل ښودلې چې دغونه مال مثلا دوی پوټکی د قرقل صادرو په طور د مثال سره وخت کې ډېر ښه صادرېدل دوی له خلکو نه اخیستل ده له ټولو خلکو نه پیسې یې نه ورکولې کدامو کی اچوم تاسو بانک کدامو ری بانک تور خودل چې دوه نه خلک ما تراوړي ما ته بانک په پیسې ورکول دا ټول دا البته یو بخش خپل غوړ نور بانک ورکول خپل ټول هغه کسان ته چې دوی ته هغه اخیستو دا پوستکی دی قرقل دا د بانک اکثره صادرېدل هغه لیلامونو کې د بانک نمایندګان د افغانستان بانک نمایندگی پاو و بعد جای پیچه دی دور و خود بانکون اوی کمک کاو پر لیلامونه که دی دوی اشتراک نو اونو سره که دل او بیرت دی پیسی او پرابلو که او داقه قرزه این چوی تار کنه پر دی خی شرایط رو بانه ام داقه سی زراعت کشافت زراعت بانکو چی واقعا دی خدمتی کاو بیت بازگرانو تا قرزی ورکوالی بازگرانو تا پور باندی کود دی کیمیاو ورکاو پور باندې دوی ته وسایل د زراعتي ورکول ادویه د زراعتي ورکول تخ ورکول ټولې په پور ورکول دغه وزارت زراعت سره او امنیت درلودل د وزارت زراعت متخصصین او د هغو د ترویج شعبې باندې هغوی په دې مسایلو کې کومک کوو تشخیص یې کوو چې ترکوب په کار ده څرقم تخ په کار ده دغه بانک اخیستل په پیسو باندې دوی ته په قرض ورکول دوی به د حاصل په وخت کې بېرته د مخاب کارتونه خلاصول چې ډېر ښه سیستم و کمزمینه دې قانون ده په اصطلاح سره ضعیفه دې قانون چې ډېرې پیسې نه درلودې تخمې نه سو اخیستی کوټې نه سو اخیستی مایک نه سو اخیستی وسایل د زراعتي نو حتی تراکتور تر سویې پورې هغه نو البته په طبیعي مدت قرضو باندې ورکول کېدل هغه تجهیزات دا نورې وخت په حاصل کې بانک پیسې اخیست چې د بانک پیسې ورکولې او په ډېر ښه شرایطو باندې په ډېرې کمې فیصدي باندې چې بانک خپل مصارف یې پوره کړل همدغسې بانک د انکشاف صنعتي و ډېر ښه متخصصین یې درلودل دوی مشورې ورکولې سرمایه ګذارانو ته چې خپل پیسې چېرته سرمایه ګذاري رنجبر صاحب په تیر کې رښتیا هم د کومو بانکونو تاسو یادونه وکړل یعنی په هره برخه کې چا چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوله یو پولي ملاتړ ورپسې و که چېرته یا چا زیان کول یا د پیسو کمبوخت سره مخ کېدل دغو بانکونو کومک ورسره کولو په دې شلو کالونو کې چې یعنی دا شل کاله چې کوم حکومتونه دلته راغلل د سره د نړیوالې ټولنې ملاتړ ورپسې و همدغسې د امریکا ملاتړ ورسره و په میلیاردونو ډالر افغانستان ته راغلل ولی په دې شلو کالونو کې دوی دغسې یو بانکي سیستم بیا رامنځته نه کړل لکه تیر په څیر باندې چې که کومه ستونزه یا پیدا کېدله بانک به هغه سوداګر سره هغه تجار سره مټه ورکوله تر څو هغه ستونزو نه دی ووتلو هم به دلته بانک ګټه وه چې هغه تجار کار به بېرته په چرخش راغله او دلته به خلکو د کاري زمینې هم برابره شولې او هلته به د هغه کار به هم سکوت نه کولو په دې شلو کلونو کې ولې حکومت ونه توانېدو چې دغسې یو سیستم جوړ کړي دا نن چې کوم اوس د بانکي وضعیت یعنی بد وضعیت افغانستان ورسره مخ دی دې وضع سره به نه مخکېدو په تیر په څیر باندې به د افغانستان بانکونه په نارماله توګه کار به یې مخته وړلو که محدودیتونه مل خپله داخلي چارې به یې په اسانۍ سره مخته وړلې دوی په مقابله کې قانون اساسي جوړ کړو بېش حتا د قانون اساسي له تصویب نه سیستم د بازار په افغانستان کې رسمي کړ قانوني کړ سیستم د مارکېټ قانوني کړ پیش لغه هم سیستم د مارکیټ او د هغه درلوده مونږ هیڅ وخت داسې مکمل دولتي سیستم نه و په مرکزي سیستم خصوصي سیستم په مرکې ډېر فعال و افغانستان کې مګر دوی دا قانوني چې دولتي هغه یې بېخي پخه ټوله کړل د بازار چې ټول شیان باید خصوصي وي ټول شیان باید ورکړي فرادي سرمایه وګ دوی ته هغه یو ډېر بې بندوباره سیستم د سرمایه داري افغانستان ته راوړ ډېر هلته جامګوسي ښته سې ورته وایي بې کنټروله وشی چې حتی په غلي مملکتو کې نسته چې
چې یو کس دومره آزاد کې کوم څټور شي آزاد هغه ځایو کې سرمایه د دولتي وی د بانکو کې تا د دې ته خلاص نه کړ باندې په یو کې سدو یې غن لري هغه لازمه سرمایه نه لري د دې په څیر خپل کار مخ کې وزي دغه خاطر دا باید وترل شي یو ځای دا دونه ډېر ښه تعمیرونه سمون څنګه تعمیر دي ځدی به وان پښورو کې چې د بانک زراعتي تعمیر دا څوما ځله تاسو ما ځله د خپل څومره څوار لاس باندې ځله تعمیر ته د دې جادادونه لیلام سوتول په نور ځای کې څو پټي رتي ته بیا څه د دې سوي صفادي په کوم وخت سره د بانک په راځي او تاسو سوي او کارمندان یو ټول کار به کار وس د تجارتي بانک دی اوس چې هغه بانک دی ملي او بانک دی پښتني مګر هغه د دولتي حالت وو وست که نو می دولتي څرمایه دي دولتي دي په کې په دې دولتي بانکو دي د عین سکتوري خصوصي په فعالیت کټي په سي اوس غلي دي قرضې په دې دي چې افیس دي ګانو باندې ورکولې او هغه سي برخورد کاو تر اخره پورې رقابت کې له خصوصي سکتور سره لکه چې خصوصي سکتوري چې څونه دوی ګټي فقط د ګټو لپاره کوم اکل لپاره ستاره سره کومه چې دوی خپل وظایف نو انجام کړي ګټ په دغه انزور دوی ایجاد شي اغه حالات چې په دغه وخت کې هغه بل لجاب سیخ سیستم د سرمایه دارۍ راځي پیسو سوې استفاده په هر طرف کې کوي تاسو به قصه د کابل بانک د هغه څنګه څوره پیسې د خلکو ځای سیستم روز په هغه باندې موږ صفات بلی خو موږ خبر په اوس وخت دغه یو شی راغی و د دې اذا سره نوې حکومت نه حکومت چې دغه یو خراب ځم بو سیخ ته سیسونه پر سیغه خپل بانک مرکزی هم په دی اخر کې ډیر وزه خراب استو یو څوک راغی ته پوند دی اجمل احمدی پایز رئیس بانک چې دا فقط شخصي ملګری دی رئیس جمهور وو نور کوم څه بانک کوم وخت کار کړو او کنه او په کړه وو او په بانکي سیسون ډیر ساده وای را وسته بانک مرکزی اړ دی زه متخصصین مګر ډیر خزوانان ترګسی کولته تاسو نه پیګم تاسو په چیرته یی دیر خو وارد خپل کار کې مرکزی بانک تر ټول وو ایستل سول د بانک د خپل ملګری راوصل په بانک خور خور بیره مساله ده بانک په مرکزی کې بده ساده مو دي پس پرې غوښنه تغییر راغی په دې بانک مرکزی کې نه سرمایه پاتې و نه ډالر پاتې و دا ټول کې څو په مختلفو بانو په کومه باندې څو څوارې راکېدلې څو نه چیرته لاله څنګه اوس اوس په دې مګه صحبت بلې خواته وځي کې به تکرار شي هغه طالبان متاسفانه څنګه مڅ پاول کې ویل دلته د سپا تجربه کسانو ته ونه سپارل سول یو خوا لبلې خوا تعقیبات د امریکا په دې باندې مګه غسیل سي سوم د سويفت د مروم د مګه ټول هغه خصوصي بانکونه هم طالبان ته لاندې دابل د مګه د خصوصي بانکو اضافه تا لشپیت فیز تا در زخایر دی اسعار دا دارایی دی اسعار دی بخارج با دوی کابل که زن سر نسان با کابل که هم دوی نقدی پیتیر دی دی بانک مرکزی سی پیش بودی چی اضافه سر آفاد که دی یو چو خوی دی تزمین پیسی کودی با مرکزی بانک نور دی امانت به صورتی بیا نو چو سر اضافه پاتی که دی دای اوراق دی قردی آخیفتی دی مرکزی دی بانک فقط هغه ډېر پکې واخر تحریمات سره غي بانک مرکزی هم د موږ تحریم ټول به پیسې پات دا نقدینګي ستورته ویل په خپل کې نو څنګه څنګه بیګم څنګه د مور تکیدو لیکویډیټي ورته وایي دا د کې لیکویډیټي یا نقدینګي یا سیالیت په نامه دی دا څنګه په کونه کې د مایز ټیټ ټیټ سوي تر اکاتس د دې نوې تغیرات او پروژه کې تاثیر لاندې خلکو هجوم میول په بانکو چې خپل پیسې له بانک راوځي ولې سي پاچا ګردشي راغله د پیسې لاسره په پاچا ګردشي باندې همیشه خلک خپل داریګان لاس ورکې مختلف دا خپل پیسې خپل بانکو پیسې نه دلودې او مقدار یې دلودې چې ورکولې کفایت نه کوي اما هغه چې خلکو ته جواب ورکړي بانکونو خپل اعتبار نه لاسه ور څوک بانکو ته پیسې چا نه راوړي تر اوسه یې نه راوړي مګر آی خلی بانک یو یک طرفه هغه ایجاد رنجبر صاحب
که بس سره ټول کو د اوس د بانکي سیستم کې چې کوم وضعیت رامنځته شوی، خلک د ګڼو ستونزو سره مخ دي. چا چې اکاونټونه په بانکونو کې اول په لکاو اکاونټونه لري، او متاسفانه اوس هر یو چې بانک ته مراجعه کوي په اونۍ کې یو ورځ هغوی ته ځانګړې شوې ده چې هغوی ته پیسې ورکول کېږي، خو په اونۍ کې $100 ورکول کېږي. هغه په ډېر مشکلاتو، یعنی یو ورځ دوه ورځې مخکې به ورځي، نو بد به نیسي، بیا په هفتې په آخر کې ورته $100 ورکول کېږي. بل افغان سوداګر چې د بهرنیو هیوادونو سره راکړه ورکړه لري، هغوی په ډېرو سترو ستونزو سره مخ دي. یعنی نشي کولی چې دوی پیسې د بانکونو له لارې ولیږي همداراز، یعنې یا فزیکي شکل باندې یا د صرافیو لارو باندې. په ډېره سختۍ سره هغه پیسې اوله کېږي، او دا دې هم لامل هم شوی چې دلته د توکو بیه هم ورسره لوړې شوې. د دې وضعیت د وتلو حل لاره تاسو په څه کې ونه، باید څه باید وشي چې دا کوم بانکي سیستم چې اوس د بد وضعیت سره مخ دی، د دې وضعیت نه ووځي او ښه لور ته لاړ شي؟ په اوله مرحله کې باید تحریمات چې په دې بانکونو باندې وضع شوي دي، زموږ مرکزي باید دا باید کاملیت بریز. دغه جمله کې زموږ مرکزي ګرچې اوس د دې هغه شروع شوی ده، یو شی بلم تاسو ته ووایم چې زموږ بانک په ډېر بد حالت کې و، که دغه نقد پیسې اوس د ملل متحد په توګه باندې د کومکونو په اساس راځي، نقد پیسې بانک مرکزي ته دا پخوا له $14 میلیونه را شروع شوي، هغه بستې دي، د بیا $2 میلیونه اوس تقریبا $40 میلیونه داسې راځي. هغه تېر هفته کې آخرین احصایه چې ما تاسوکې ویلې ده، $1.1 میلیارد هغه د تېرې هفتې، هغه نورمبر راغلي، د تېرې هفتې په شروع کې $1.1 میلیارد او $6000 نقد په $100 هغه کې نوټو کې راغلي، او بانک د AIB د افغانستان ته انتقال شوي دي. او له هغه ځایه بیا هغوی کوشش کړی چې دا په بازار کې پمپ کړي، داخل کړي، انجکشن یې کړي داخل کړي په سیستم د پیسو کې. یو مقدار دوی نقد خرڅ کړي په بازار کې او افغانۍ پرې راټول کړي، یو مقدار بانک مرکزي ته اخیستې ده، هغوی د خپلې لارې خرڅ کړي او پیسې بیا بېرته بانک ته پېټنلي د افغانستان ته ورکړي، AIB ته ورکړي، او نور هغه په بعضې همغه چاته چې باید ورکړل شوی وي د هغوی په اکاونټو کې تقسیم شوی دي، او دغه پیسې نقد په افغانستان دغه په جریان کې اورېدلې په دغه سیستم د بانکي کې، که دا پیسې نه وای، که دا نه ورغلی. یعنې خبردار چې امریکا نه دي غوښتي سیستم د بانکي د افغانستان کامل سقوط وکړي، کامل لار چې پلوکار پسې وشي، او یو لوی پل لکه بحران راشي چې د هغې به ټولول ډېر مشکله کېدل، دا د اوبو په سر ساتلی سفر سي. دغه پیسو راتګ ډېر کومک کړی دی، که نه د افغانۍ قیمت به اوس له 200-300 نه طالبانو بېخي جګ و، 500 ته ورسېدل، او ډېر خطرناک حالت و. دا به موږ پخواني حالت تقریبا ساتل شوی دی. اوس تاسو ویني چې د 1500 تر نوي پورې نوسان کوي، یو کرت جګ شوی و، بېرته خپل نوبې پیدا کړی. څنګ کې دغه تمایلات موجود چې دغه تحکیمات هم کرا کرا لږ په بازار کې پیسې ډېرې زړې شوي دي. زموږ دا چې ټول خلک شکایت لري، بانک څو وارې خپلې زړې پیسې چې سوځولو ته یې پورې کړې وې بېرته را وویستې، سکاچیپونه او نور شیان یې پرې ولګل، بیا یې میدان په چلش واچول چې نه یې درلودې. اوس اجازه ورکړل شوې ده چې دې پیسې انتقال کړي، اوس اجازه نه درلوده چې د افغانیو د چاپ لپاره د بانکونو د نوي چاپ لپاره د پیسې انتقال بانک مؤسساتو ته چې دا چاپوي، اوس اجازه ورکړل شوې ده چې هغه $3 میلیارده نه پخوا پاتې وي تیار چاپ شوي دي، چې راشي چې دغه پیسې انتقال ممکن انتقال شوي، او $100 میلیارده نور فرمایش کړی دي. فکر کوم چې پولنډ ته، دوی په فرانسه او پولنډ دوی شرکت ته هغه اجازه ورکړل شوې ده، ممکن انتقال شوي چې نوي پیسې چاپ شي، راشي چې دا ډېر ضرور ده. بازار کې سخت کمبود دی پیسو د تکردش، هر نوټ تاسو وګورئ نیمه شته، نیمه نسته، نیمه رنګ ده، نیمه پرې نوشتې شوي دي، او نیمه سکاتب شوی ده. دغه مشکلات ممکن رفع شي، او اوس په امریکا کوشش کوي چې یو لاره پیدا کړي چې یو مقدار دا پیسې آزادې کړي، هغه چې کنګل شوي دي، ویل کېږي چې ممکن توافق ته هم رسېدلي چې
دغه وسوره 350 میلیون یو صندوق ته انتقال سی په سویس یو بانک اول ته یو بینلی هیئت تر نظر لاندې مصرف شي، یعنی طالبان مصرف کی بانک باندې قره هر په غږه کې چې مصرفي بعد دی وی په اجازه وی پوسی چې طالبان دا بی ځای نه مصرفي خپل دردونه نه وایي هغه جای ته چې دغه پیسې لازمه دي، یعنی هدفمند نه دي دا پیسې په مغه اهداف چې دا پیسې دی غره خطر پوسی دا پیسې کرنسی دا یو مقدار یو ورکول کی خصوصي بانکونو ته یقینا ولې جوړي پیسې دي بانک مرکزی کې وی او د بانک مرکزی سره یو ځای هغه سي کنګل کړی دي دا به توکل دی یو سیالیت سمېږي کیږي به تر کیږي او بانک مرکزی به مغه بخښ شو ته پاتې کی د پیسو د گردش لپاره به سمې استفاده کړي مګر زه دې تشویش تر بم دا اوس چې دې نه به ځای استفاده ونی سي ولې امریکا وایي چې بشري کومکونو ته ودوته دا د بشري کومکونو پیسې نه دي دا پیسې د افغانستان د ارز د اسعار د دموکراتیک دی افغانۍ او حمایه ده یو بخش د پشتوانه ده اصلي پشتوانه خو په شهر سره د تولیدات د خالص داخلي تولید هغه پشتوانه دي د قدرت د اقتصادي پشتوانه ده هغه کومکونه نور چې راځي چې موږ ته کومک راکوي دا یو بخش ده دیره دا حمایه کوي ده که دا موږ په کومک د بشري باندې انساني باندې مصرف کو منګه پیسې په پښتوانی په دې به کومه کې پښتوانی منګه نو شو کوي په بازار کې هغه فعالیتونه چې دغه د ارزښت ساتلو لپاره د هغه حکومتونو چې شخصي بانکونه سره وایي دوسی خصوصي بانکونه سره وته په قرضې او پدې چې بیرته به راځي خپل چا دې پیسې نیسي هغه فعالیتونه به مخکې دا باید ډېر صحیح کنټرول لاندې راشي مصرف سي زه دې طرفدارم چې د دې سره به ملي کنټرول هم دي چې دې دا مننه دا زمونه ته مصرف نشي مګر بشري وو چې به مصرف نشي هر پروژو مصرف سي چې دا بیرته عاید لري بیرته عاید دې چای تقی بیرته دې پښتوني ځای ته زی او کدا سوځي او مصرفي او لږه ځای بیرته بازګشت کنه لري دا د موږ پیسې تضعیفي ډیره مننه کور مدار رانجبر صاحب آباد اوسې چې زمونږ بلنه مولا بس کوم را سره ګډون وکړ مننه کور مدار درنودونکو مننه آباد اوسې درنودونکو له تاسو نه مننه تر بلې خبرونه چې بیا هم ستاسو په درنه حضور کې حاضرې کو تاسو ټول په یو بخون کې خدای سپارو.